بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم جنن منګه یو جنرال ټاپک کو چې د 9 فزکس او د 10 فزکس دونو سره ریلیټډ دی او بلکې تاسو کله پورې زه مخ کې تاسو هغه میث وایي کو فزکس وایي او جسو تاسو سبق وایي کو شپږ سمي ام پی ایچ ډی تاسو په دا ټاپک ډېر انتهایی زیات پکاري دا ډېر انتهایی ضروري ټاپک دی تاسو باندې ځان پوهی کې ورکوټ ټاپک ته ډېر کنسپچوال ټاپک دی او په ټول سبق چې مونږ کله پورې وایو د فزکس او میث سره زموږ سو پورې واستوي نو دې ټاپک سره زمونږه خلاصي هم تینه وي نو ډېر انتهایی ضروري ده تاسو ډېر زیات پکار برازي ا ټاپک چې موږ شروع کوو خو څنګه چې موږ نو کله نو ا ټاپک شروع کوو نه مخکې کوم ماشومان چې نه سبسکرایب کړي چینل سبسکرایب کړئ خپل کزن ریډیو سره شیر کړئ جی ټاپک موږ سره دی جی پروپورشنالټي ټاپک څه شي دی موږ سره جی موږ سره چونکې موږ د نه پس په زمونږ یو ټاپک دی نیوټن سیکنډ لا نیوټن سیکنډ لا کې به هم زمونږ په کار راځي مخکې زمونږ مختلف ځایونو کې په کار راځي نو هلته بیا زه ایکسپلینیشن نه کوم چې تاسو دا ټاپک نه کتلې نو تاسو ته به بیا کنفیوژن وي تاسو به دا ټاپک وګورئ په دې ځان ښه کنسپټ چې کوم دی کلیر کړئ او ښه په ځان پوهې کړئ دا چې زه خبره کوم نو تاسو به بیا په دې پوهېږئ جی تاسو به په خپل سبق په لایف کې تاسو به دا څیز یو دا ساین چې کوم دی دا به ډېر کتلی وي لږ خبره دا ساين دا سیمبل چې کوم دی د سیمبل ته څه ویل شي د سیمبل ته جی وایي پروپورشنالټي کله خبره نو همیشه دا بچ کله پروپورشنالټي چې کوم دی دا سیمبل تاسو راشي نو پوه شئ دا څه وایي دا پروپورشنالټي ده او دا پروپورشنالټي موږ سره همیشه چې دوه کوانټیټیانې په یو ریلیشن کې وي چې ټو کوانټیټیز نه وي ټو کوانټیټیز تاسو تاسو کوانټیټي پیژنئ چې کوانټیټي څه شی دی دا موږ سره ماس یو کوانټیټي ده acceleration یو کوانټیټي ده فورس یو کوانټیټي ده کلیئر شو چې دوه کوانټیټیانې یو ځای شي ټو کوانټیټیز او د هغې منځ کې موږ ریلیشن چې کوم دی څه کوو جوړو د ټو کوانټیټي منځ کې چې کوم ریلیشن دی دوم کېدی شي درېیم کېدی شي کلیئر شو خبره د ټو کوانټیټي موږ وایو چې یو نه زیات شي دوه نو دوه نه زیات تاسو نه کېدی شي کلیئر شو خبره د ټو کوانټیټي په منځ کې چې کوم ریلیشن راځي هغه ریلیشن ته موږ څه ویلی شو پروپورشنالټي پروپورشنالټي ساين دی او چې موږ سره دا پروپورشنالټي نه ده دا پروپورشنالټي دا موږ سره دوه قسمه ده څو قسمه دوه یو ته موږ وایو جی ډایرکټ ریلیشن هم ورته وایي د پروپورشنالټي ریلیشن هم وایي داسې ما څنګه وایي چې ریلیشن کلیئر شوه پروپورشنالټي نو یو ته موږ څه وایو شو پروپورشنالټي آر ریلیشن کلیئر شوه خبره تاسو په میث کې په دې کې په لسم چپټر د لسم په میث کې ځاله مکمل یو چپټر دی په دې باندې نو تاسو په دې ټاپک پوه شوئ نو تاسو لسم هغه چپټر ورسره هم کور شو کله شو د میث کې یو مکمل چپټر دی په دې باندې نو ته موږ ډایرکټ پروپورشنالټي او ته هم وایي ډایرکټ پروپورشنالټي آر بل نوم هم دی یا ډایرکټ ریلیشن او ته هم وایي صحیح شو او دریم چې کوم دی موږ سره څه شی دی موږ سره دی انورس پروپورشنالټي یا انورس ریلیشن کله شو خبره دویم موږ سره څه شی دی انورس دی یا موږ سره څه شی دی ډایرکټ پروپورشنالټي او دویم موږ سره دی انورس پروپورشنالټي آر انورس ریلیشن کله خبره اوس تاسو هر یو ټیچر تاسو مختلف ځایونو کې لفظ استعمالي تاسو ته وایي چې دا مثال تاسو درکړی چې ماس او اکسلریشن د دې منځ کې ډایرکټ پروپورشنالټي ده یا ورته وایي چې ډایرکټ خبره د ماس او اکسلریشن منځ کې انورس پروپورشنالټي ده تاسو به څنګه پیژنئ چې ستا د ډایرکټ ریلیشن څه مطلب دی او د انورس څه مطلب دی زه یو مثال اخلم یو اگزامپل تاسو به د اگزامپل نه خپل کلیر شي ګوره دا اوس یو اگزامپل زه اخلم دا اوس بلکې د اگزامپل سره د نیوټن لا او په ایکسپلین کوم د سیکنډ لا ولا تاسو چې ټاپک کوم تاسو په ټاپک هم کور شي زه په اگزامپل هم کور شي نو د نیوټن سیکنډ لا کې یو اگزامپل دی په نیوټن سیکنډ لا کې نیوټن سیکنډ لا کې یو اگزامپل اغستل کلیئر شو چې دا کوم ډیفینیشن دی ا ډیفینیشن څه شی دی موږ سره دا دی اکسلریشن ډایرکټلی پروپورشنل ټو فورس او اکسلریشن انورسلی ریلیشن ټو ماس دی هو دوه ریلیشن دی د ډایرکټ ریلیشن لومړنی تا او د انورس ریلیشن وایي اوس تاسو باندې یو خیال بوشي تاسو به څه پیژنئ چې تاسو سره سره یا وي یا یو سره ډیفینیشن ایکسپلین کوي یو ټاپک څنګه وي د دوه منځ کې څه شی دی ډایرکټ ریلیشن دی یا وي انورس ریلیشن تاسو به څه وګورئ دا لومړنی ته دا وګوره موږ سره د موږ ډایرکټ ریلیشن دا موږ سره ډایرکټ ریلیشن دی دا لومړنی دا ډایرکټ دی او دا دویم چې کوم دا موږ څه شي دا انورس دی
دا خبره او تاسو باندې خیال اوسه دې کې تاسو وګورئ proportionality په ځوانو کې راغلی دا تاسو دا سیمبل راغلی مطلب proportionality پکې راغلی اوس proportionality چې کوم یو دا یو ډایرکټ یو انورس ته کوم اقسام دي نو منی مثلا ډایرکټ اقسام دي او دویم نمبر چې کوم دی انورس اقسام دي نو اوس وګورئ جی تاسو په دې کې ودې کې د پاس دې راغلی دی 1 دا 1 دی دا کې 1 دا بر 1 by m راغلی دی کلیئر خبره او دلته کې برانی کې 1 نشته کلیئر خبره نو د دې یو پہچان دا شو چې په ډایرکټ proportionality کې به موږ سره 1 او ډیویژن دا پکې نه وي دی خو وره دا یو بر نه 1 شته او نه ډیویژن دی ګوره 1 هم شته او ډیویژن هم شته دا بیا تاسو لیک واضح لیکم تاسو لیک کلیئر شي دا 1 by m کلیئر خبره ګوره 1 دی او ډیویژن دی نو اوره دی په ډایرکټ کې بتاو سره 1 او ډیویژن دا پکې نه وي اورا څه ده په ډایرکټ کې بتاو سره 1 او ډیویژن نه وي او بل دی الټا دی انورس په انورس کې بتاو سره 1 هم وي او ډیویژن ور سره هم وي کلیئر خبره دوه پکې موجودي اوره ښه 1 او ډیویژن په پکې اوره ښه 1 او ډیویژن خبر ورسې ده ها اوس دی بل خبره سم ټایم چې کم دی کله نه کله چې کم دی دا 1 نه دی دا 1 کله نه کله دا 1 دا 1 کله نه کله غیبیږي دی بس کیږي دی با ډیسپیر کی ته خیال کوي خدای کله نه کله غیب شي نو څه تاسو وایي چې دا یو ته غیب شو یو غیب شو خو دی به کلم نه غیبیږي ډیویژن نه دی به کلم نه غیبیږي دی به همیشه موجودي نو که یو غیب هم شو نو انورس په تاسو څنګه پیژنې ډیویژن په کې همیشه وي همخا به پکې وي لکه څه مطلب دا راځي لیکم acceleration کو دا یو مثال درکوم acceleration into f by m اوس وګورئ دا خو دغه خو 1 نشه لري 1 پکې نشته خو ډیویژن پکې داري موجود دی نو کو 1 غیب هم شو خو ډیویژن پکې نو بیا هم کوم ریلیشن دی بیا هم انورس ریلیشن دی اورسره نو دې ته خیال کوي ها دې ته خیال کوي جی اوس یو بل خبره چې کوم برانه کوانټیټي ولا دا کوانټیټي یو بر دا سره یو د سره راغلی دا نو دې برانه سره چې کوم دی د ډیویژن نه چې کوم بل دی د سره د کوم ریلیشن وي ډایرکټ وي پکې او چې کوم ډیویژن لاندې سره د کوم ریلیشن وي انورس وي دا خبره چې په یو پروپورشنالټي وو درې راغلي درې کوم برانه راغلي دي کوم نومریټر دی بر د ډیویژن نمبر اسه د کوم ریلیشن وي ډایرکټ او چې کوم د ډیویژن لاندې راغلي اسه د کوم ریلیشن وي انورس ریلیشن وي کله خبره یو څه بیا وره پروپورشنالټي موږ سره یا ریلیشن دا سمبل دا نشان دا موږ سره دوه کوانټیټیان منځ کې راځي کله خبره موږ سره دوه اقسام دي دوه ټایپس دي کله خبره یو ته موږ وایو ډایرکټ ټایپس دوه دی ته موږ وایو ډایرکټ پروپورشنالټي یا ډایرکټ ریلیشن یا انورس پروپورشنالټي یا انورس ریلیشن کله خبره دا موږ سره جی دا ګوره موږ یو एग्जांपल ما واغښت نیوټن د سیکنډ لانا چې تاسو سوال ز ټاپک کوم چې تاسو نه یو ګوره acceleration directly proportional to force دا ډایرکټ استعمال او acceleration inversely relation to mass کله خبره نو جی او دا ډایرکټ دا ولې موږ چې ډایرکټ یو سره 1 او ډیویژن دوه نه موجود دی ګوره موږ سره ډیویژن او 1 پکې نشته او دا بس acceleration inversely proportional to کتاب کې هم ډیفینیشن لیکل شوی دی acceleration is directly proportional to force acceleration is inversely proportional to mass تاسو کتاب وکړو په نیوټن سیکنډ لا کې نو غوړې خو دغه موږ سره په ډایرکټ کې موږ سره 1 او ډیویژن دوه نه موجود اور سره ابسنت به پکې ولته بیا ویم پکنه کراس مې ځکه کړی دی ابسنت نه به پکې او په انورس دا دوان انورس ریلیشن دی نو په دې کې موږ سره 1 هم موجود دی او موږ سره پکې ډیویژن او ډیویژن هم موجود دی کله خبره 1 بکای نه کله سکی غیبیږي 1 ا ډیسپیر 1 بکای نه کله غیب شي غیب هم شو خیر دی ډیویژن باندې غیبیږي همیشه موجود دی ور ډیویژن چې کوم دا مثال مې درکو دا وره دغه 1 نشه دی خدا بیا هم انورس ریلیشن دی برانی سره بس شي وي برانی سره ډایرکټ ریلیشن کوي چې درې کوانټیټیان شو دا څه په قسم کې راشي او 1 پکې نشته خو ریلیشن کوم ویل دي تاسو په ځای سره ویل شي انورس ریلیشن ویل شي او د اکسلریشن او د فورس په ماسي کوم ریلیشن ډایرکټ ریلیشن دی او د اکسلریشن او د ماس پانس کې انورس ریلیشن دی لږه خبره دې سره ان شاء الله دا ټاپک انتهایی ضروري دی د میث چې کوم دی په لسم میث کې ځاله مکمل 3 چپټر دی په دې باندې ځاله ډېر ځاتې کوېسچن دي په دا شان تاسو په خبره میث او ما د سوچ ام پی لا پورې بي ډي پورې نو اځه تاسو راځي کړه ټیچر وایي ډایرکټ ریلیشن دی کله وایي انورس ریلیشن دی چې تاسو په دې باندې ماغه کلیر وي او تاسو په کانسپټ کلیر وي جی اوس ته یو بل خبره کو کله چې دا په ایکویشن کې دا راغی acceleration into f by m یو هو خیال دا سره راغی چې کله په ایکویشن کې پروپورشنالټي راشي نو دا پروپورشنالټي موږ څه کوو همیشه دا به ختمو تر څه خبره دا پروپورشنالټي به ختمي او د پځه به دوه سيزونه راځي کله چې پروپورشنالټي ختم شي نو د پځه به یو راشي سو یو به ایکوالټي راځي او یو به کانستانټ راځي
یا ساته ده ها دا دوباره زما نه ایکسپلین کوم دا ټاپک کې خبره تفصیل سره ایکسپلین کړه په دې ایکویشن چې پروپورشنالټی ختموم یو به ایکوالټی راځي او یو به کانستانت راځي کلیئر شو ایکوالټی به همیشه موجود وي دا ودا شي دا ایکویشن ایکوالټی او کانستانت او اف بای ام په خپل ځای راغی اوس دا کانستانت سره د ویلیو به کوم راځي دا کانستانت ویلیو موږ دغه ټاپک کې راکړي کوم مثال موږ نیوټن سیکنډ لا کوو نو موږ ته ویل کړي چې دا کانستانت د څه برابر دی کلیئر شو دا برابر موږ ته کوم راځي دا برابر موږ ته راځي په دغه ټاپک کې چې کوم ټاپک کوو موږ چې په کوم ټاپک کې پروپورشنالټي راځي نو په هغه ټاپک کې موږ ته ویل چې دا پروپورشنالټي د کانستانت ویلیو د څه برابر ده نو موږ تاسو ته بیا ان شاء الله چې ټاپک کوم البته تاسو بیا کلیئر شئ چې څنګه کوم کلیئر شو خبره دا پر چې کوم د پروپورشنالټي خبرې دي د پر تاسو د مخ کلیئر چې دونه ته پته چې کوم ایکویشن کې پروپورشنالټي راشي دا به ختمو دا په ځای ایکوالټي راځي او کانستانت به راځي ایکوالټي به همیشه موجود وي او کانستانت به موږ سره برابر وي چې په کوم ټاپک چې موږ کوو پای کې چې رسوي د کتاب ولا راکړي ال کانستانت په ځای به اپلوډ کوو لږ خبره د سره ان شاء الله پروپورشنالټي پوره تفصیل سره مې وکړو نو چې تاسو 400 کوېسچن وي سیکنډ پیجن وي دا ټاپک ګوره ان شاء الله تاسو ته پروپورشنالټي ټاپک چې کلیر وي نو تاسو به ان شاء الله ټاپکونه ډیر زیات دې سره کور کیږي ځکه چې ډیر زیات ټاپکونه په دې پروپورشنالټي باندې دي ځان خیال ساتئ مې دا وی ان شاء الله په نیکسټ ټاپک کې الله حافظ